अस्सलाम वालेकुम تاسو ټول څنګه یې تاسو ټول ټیک یې تاسو ته نن ما راوړی د کیک یو بل انداز کې ریسپی چې هغه کې به نه بیټر یوز کیږي نه به اون یوز کیږي بغیر د اون او بغیر د بیټر به مونږ کیک جوړو او ښه مزیدار سو ارزی چې ریسپی سٹارټ کو سټول نه پیره ما درې انډې واغستلې هغه ما جوسر ته واچولې تاسو سره چې څنګه هم جوسر وي مکسچر وي تاسو هغه کې دا پروسس کوئ شئ ما د چې په نارمل سایز کپ باندې هاف کپ نیم کپ چینی واچوله او هغه چینی چې د اما پیله په دې جوسر کې ګرایند کړي و بالکل پاوډر فارم مې ته جوړ کړي نو اوس دا انډې او د هاف کپ چینی چې ده دغه به مونږ د 5 نه 6 منټ رسا ګرایند کوو نو هغې نه پس به بیا مونږ یو سیکنډ انګریډینټ چې دی کوکینګ آیل دی تاسو سره چې کوم هم آیل وي تاسو هغه ایډ کوئ شئ که کوکینګ آیل بس نارملی خلک کوکینګ آیل یوز کوي او د سرسو تیل دغه تاسو نشي ایډ کوئ که نه د ټیسټ بیا خراب راځي دا ونیلا ایسنس دی چې ایزیلی په مارکیټ کې اویلیبل وي بیکري ورسره هم اویلیبل وي دا به تاسو ایډ کوئ 1 ټی سپون نو دا به صرف یو 100 سیکنډز دپاره ګرایند کوئ چې بس ښه مزیدار مکس شي او هغې نه پس دا مکسچر به مونږ باول ته شیفت کو باول کې به واچو اوس بیا مونږه چې دی مخکې نور پروسس دی هغه به کو او هغه کپ باندې ما 1 کپ چې دی میدا اغوستې ده او 1 ټی سپون د چې ورکوټې چمچه چې کومه وي هغه باندې ما 1 ټی سپون بیکینګ پاوډر ایډ کړل او ښه مزیدار مې مکس کړ نو هغې نه پس مې د مکسچر ته واچول اوس به دا مونږ مکس کوو ښه مزیدار به یې مکس کوو او داسې راوند به یې مکس کوو فولډ کوو به چې ډېر زیات اوور مکسینګ هم تاسو بیا نه کوئ بیا هغې سره کیک چې دی هغه بیا فلفي نه او سافټ به نه د مکسینګ نه بعد بیا زه تاسو ته ښایم چې مخکې به مونږ څه کوو اوس دلته زمونږ د کیک بیټر چې دی هغه بالکل تیار دی ښه مزیدار مکس شلو اوس چې دی کیک دپاره مونږ ته یو دغه د دې شانتې دغه پکار دی کیک سنچا پکار دی او دا زه بټر پیپر یوز کوم ما سره بټر پیپر شته دی د دې په سایز ما کټ کړی دی او که تاسو سره بټر پیپر نه نو هیڅ څه مسله نشته دی تاسو نیوز پیپر هم یوز کوئ شئ که نیوز پیپر نه نو تھرډ آپشن هم شته دی چېرته د ماشومانو کاپۍ والی رف یا رف رجسټر والی هغې پیجز تاسو خوار کوئ پکې اوس دې نه بعد چې دی ټوټي فروټي زه ایډ کوم ټوټي فروټي تاسو د پاسه واچولی شئ ښایسته هم ښکاري او ټیسټ کې هم ډېر مزیدار وي او که تاسو دا نه ایډ کول غواړئ نو تاسو ډرای فروټس هم ایډ کوئ شئ او که ډرای فروټس هم نه ایډ کول غواړئ نو تاسو بیا دا بالکل سمپل هم جوړوئ شئ هغه دا ډیکوریشن یا دا تاسو په مرضۍ باندې دی خو خیر دا صرف ډیکوریشن نه دی د دې سره به د کیک ټیسټ هم ډېر ښایسته وي او بس دا ټوټلی تاسو باندې ډیپینډ کوي که تاسو بالکل ساده جوړول غواړئ نو بیا هغه هم ټیک دی اوس دلته ما دا دیګچی اغوستې ده دا ما 20 منټ دپاره په اور باندې ایښې وه په میډیم اور باندې چې دا پری هیټ شوله ښه مزیدار ټمپریچر یې جوړ شولو اوس دا ما د یو لوښي کېدولو هغې پندې پاس ما د کیک کېدولو د دې شانتې تاسو څه شي هم لوښي یوز کوئ شئ او که تاسو سره کیک سټینډ وي نو هغه هم یوز کوئ شئ اوس دا د 30 منټس بعد مونږ ګورو چې کیک څنګه دی جوړ شو او که نه او د کتلو دپاره تاسو به یو ټوت پیک اخلئ او هغه به سنټر کې داسې وګورئ چې که کیک چېرته پوره پوخ وي نو دا به لوند نه وي او که پوخ وي نو بیا به دا دغسې اوچ راوځي اوس بس دا دی چې زمونږ کیک بس بالکل ریډي دی ښه مزیدار بیک شلو بس داسې یو څو منټو دپاره به پرېږدي چې دا لږ یخ شي نو هغې نه پس به مونږ دا کیک سنچا چې دی هغې نه راوباسو دلته ما راوباسلی دی کیک ما راوباسلو اوس دی چې دی بالکل تیار دی ښه مزیدار ښه سافټ دی کلر کې هم ډېر زیات ښایسته ښکاري اوس چې دی کټینګ ټایم دی نو راځئ چې کټ کو وګورو چې دا لاندې پورې سم صحیح پوخ دی او که نه دا زه تاسو ته اوس ښایم چې دا څنګه پوخ شوی دی دغه بالکل د اوون نه بغیر دی بیټر هم موږ نه دی یوز کړی دا موږ جوسور کې جوړ کړلو ډېر ښایسته جوړ شو ښایسته هم ښکاري او ډېر سافټ جوړ شو فلفي جوړ شو ښه مزیدار فولاو شوی دی ډډ شوی دی دا تاسو خپله کتی شئ تاسو دا کیک ضرور ټرای کړئ ډېر مزیدار جوړیږي چا سره هم چې اوون نه نو دی کې هیڅ د فکر خبره نشته دی تاسو په خپلو کورونو کې
د اوون نه بغیر د بیټر نه تاسو کیک جوړوئ شئ. که تاسو چرته هم د ریسیپي ټرای کړه نو تاسو به ماته کمنټ سیکشن کې فیډبیک ضرور راکوئ، او که تاسو چرته څه غواړئ چې زه بله داسې ریسیپي جوړه کړم هر چې تاسو څنګه غواړئ نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.